بسم الله الرحمن الرحیم بلوم لیسر کې هټولو هیوا دولته د تیر لوبي بریا مبارکي وایم او ډیره زیاته مننه چې خپل دواګانو کې مونږ یاد ساتلی واقعا مونږ ټولو هدف هم دا د کوشش هم دا چې خېلو بیو کو او د افغانستان بریا ویرل افغانستان ته دا خلکو ته چې افغانستان کې ژوند کې یو پخلی مسکای راولو نو ستاسو دواګانو په هیله روان لوبو کې هم ان شاء الله مونږ خپل کوشش تمرینونه په لار دي ستاسو دعا په هیله چې ان شاء الله سبانه لوبه کې هم بنگلاديش په وړاندې مونږ خو زلیګو او زمونږ ټولو هدف کوشش پوم دی چې روان لوبه کې هم همدغه سه خو زلیګو لوبه وګټو په خیر او تاسو یو بل خوشحالي درکو ډیره زیاته مننه دعاګانو نم همیشه مونږ ته دعا کړې دي الله هم خوشاله ده.